ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد. وسجده بالميراث ده ميراث په نسبت الزوجیت سره د خزي خاوند یو بل نه میراث وړل. په دې میراث کې سلور مسلې و ذکر کړي، شپږ مخ کې ذکر کړي سلور دایې بس. او دی آیت کې ور سره بیا د کلاله مسله راوړي. پښتو کې ته مونږ میراث وایو، میراث بیا اصله څوک ته مونډو ته وایي، مونډې نه وي بس. دا هغه مسله را هغه سره پنځه مسلې دي. او دې آیت کې ټولې نه مسایل دي، دا ټول نه مسایل دي. سلور د زوجیت سره متعلق او پنځه د کلالۍ سره متعلق دي. اوس دا ذکر کیږي، ولکم استاذ لپاره نصف ما نیم مال دی هغه ترکه چې پرېښې ازواجکم ستاسو بیبیانو ان لم یکن لهن، که چېرته نه وي د دغه بیبیانو لپاره ولدن اولاد. ښځه دې مړه شوه او تا ته میراث پاتې کیږي. دغه اول ذکر خطاب سړو سره په دې وخت کې چې کوم دی، ولکم نصف ذکر خاوندانو ته خطاب، زنانه وفات شو اولاد نشته. ګوره اولاد نشته نه د دې خاوند نه، که چېرته دې ښځې دا دویم خاوند کړی، که د مخکې خاوند نه اولادو بیم ګوره د ده لپاره دا ایسه نه ده خاوند لپاره، که د بل خاوند نه هم اولادو هم پکې حسابېږي. ګوره نو زنانه ده ان لم يكن لهن ولد اولاد نشته، من بالکل دیو خاون نه اولاد نشته، که مخکې بل خاون کړی نه نشته، دین هم نشته، او یا خاون کړی نه بل دیو خاون نه سره اولاد نشته. خو مطلب دا دی دا زنانه مړه شو بچی نشته، نو چې کله بچی نشته دی نو دی وخت کې خاون نه پاره نیمه حصه ده. ځکه الله فرمایي ستاسو لپاره به نیمه حصه ده د هغه نه چې کوم ستاسو بی بیا نه پرېږدي. اوس وی که چرته دا زنانه مړه کیږي او د دې بچي نه بیا به د خاوند لپاره حصه کمیږي. خاوند حصه بیا څلورمې ته راغله، د نیمې نه لاړه څه ته؟ ربع ته. نو دویمه مسله، فإن كان لهن، پس که چرته وي د دې زنانو دپاره ولدون اولاد، اولاد دي یا د دې خاوند نه، او که بالفرض دې زنانو چرته دې خاوند نه مخکې بل خاوند کړی، د دې نه بیا نه د هغې نه وي، نو هم به په دې صورت کې د دې خاوند دي سوس کمیږي. کدی دې زنا پر اولاد دي، فلکم الربع نو استاد پر به سلور مې صد مې ما دا غمان نه ترک نه چی پرګ دي دا زنانه. خدا به مکلی من بعد وصیت، ورستو د پوره کول د وصیت نه یوسین به اچ وصیت کې دا زنانه پاغه باندې او دین، او پس دا کول د قرض نه، چې قرض بد دي ادا شي کې بد قرض، او دغه رنګه هغه چې کوم وصیت کړی شرعي دا به جاری شي، نو بیا به مال تقسیم شي هغې نه بعد. درېمه مسله اوس ذکر کوي، دا اوس د هغه مخکې برعکس. مخکې خو داسې وه ښځه مړه شوه خاوند ته مال پاتې شو، اوس وي خاوند مړ شو، د ده په باره کې اوس دوه مسلې دوه صورتونه دي، یا به د ده بچي نه وي یا به د ده بچي وي. څنګه چې د هغې باره کې یا به بچي نه و یا به بچي و، چې بچي نه و خاوند نیمه ایسا واخسته، نیمه ایسا واخسته او چې وو سلوره می واخسته. اوس چې کله دا زنانه پاتې شوله او خاوند ته مړ شو، نو ردی د پاره ذکر کوي، که چېرته د خاوند بچی نو نو د زنانه سلوره می ایسا ده، که وو اتم ایسا ده، بی کمیږي د بچو په صورت کې، ځکه هلته حقوق بیا نور ولګېږي کنه، په دې حق کم شي. ولهن الربع د دې زنانو لپاره سلورمه حصه ده، مما دا اعمال نه ترکتم چې تاسو پرېښي وې خاوندانو، ان لم یکن لکم ولد، کنی ستاسو لپاره اولاد، که ستاسو اولاد نه بچی دي نشته صرف ښځه پاتې ده، نو بیا ستاسو لپاره سلورمه حصه ده. په دې مسله کې ګوره چې خاوند مړ شي نه د دې ښځې نه یا بله ښځه کړي د هغې نه هیڅ اولاد نه، نو که چرته په دې صورت کې به اولاد چې نشته دا ښځه بس ویمه حصه ده سلورمه به وایو. اوس که چرته داسې چې دا ښځې
دوی او درې خزي پاتې شي چې زیات نکوي بیا به د سلورم تقسیم شي د سلورم یې صبر اوالې نه مانه د ټول به تقسیم کې اوس یو بل خبره کوي دا خو هغه صورت الا لم يكن لكم ولد کنه استاد پر اولاد نبی به له دې زنانو سلورم یې سي اوس ک اولاد به اتم یې سره نو سلورم مسله ذکر کې د زوجیت سره متعلق فإن كان لكم فسكتر دوي ستار دو پارا ولدون اولاد فلهن نصف ما نون ولد دي زنانو دو پارا تمهي صدا مما دا مالنا تركتم چتا سپريخي وي خاوند مړ شو خزه پات شو بچي پات شو قرض بادای شي وصيت به جاري شي اينه بعد چې مال ټول راجمش اٹ کې بازار ورک اتمهي سبا ول دي خپل مور لور کې د بچي چې والا مور دا تاخد خپل حسابات اتمه حساب ورک باقی چې کوم مال پات شي خپل مینس کې تقسیم کې برابر برابر په دې طریقه باندې ځکه وای من بعد وصیت رسول جاری کول د وصیت نه یو توسو نه بیا چې تاسو وصیت کوئی په هغه باندې او دین او پس دا کول د قرض نه وصوی و ان کان رجل یورث کلال او امرات سړی مړ کیږي یا زنانه مړ کیږي او دا میراثي به بس دا خبر و ذکر کیږي دا اوس بل مسله ده په دې جملو کې چې کوم دی په دې جملو کې د اخیافي رونو خويندوی سره وګوره د استحقاق الميراث د پاره سبب څه ذکر کړی دی سبب یې ذکر کړی شرط یې ذکر کړی دا مورث دا به کلالې ګوره میراث وي به ګوره دا رونو خويندې په درې قسمه دي رونه خوین یو ته اعیانی وای یو ته علاتی وای یو ته خیافی وای کوم چې اعیانی دی اعیانی دی ته وای چې مور پلار دوانو کې شریک دی مور پلار دوانو کې شریک دی ته اعیانی وای دویم ته علاتی او علاتی غدی پلار یو دی او مین دی جدا جدا دی دا دی یو بل علاتی رونه خوین دی نر دی د پاره چې کوم دی چې کله په والده کې شریک دی او والدی جدا دی نو دی جملو کې دا غي تذکرہ دا او د دې متعلق پنځه مسائل دی غواره او بل چې دریم اخیافی دی اخیافی هغه دی چې په والده کې شریک دی او والدی جدا دی منه مور را لګی درې دلته دا مسأله ده والده یو د مور پلارانی جدا دی د څنګه هغه دسی دی خزي مخکې او خاون کړو دا هغه خاون نه چې کوم دی دا زنانه چې دی دا غشوله ده کونډه شوله یی طلاق ورک بل نیکه وکړه نو سب بچی دا مخ کی خاون نو نبی چې دا غینه کونډه شوی ده نو بلوا دی کړي سب بچی د دې بل خاون نه دی دلته مور یو ده د دې بچو پلارانی سي جدا جدا دي دی تا اخیافیرونه خويند وي اخیافی درېم قسم نو دلته مسله د اخیافیرونه خويند ده غواره دي زه کچ کما مسله ذکر کی دا د کلالي مسله ولی ځکه خبره د زوجیت روانه ده د خزي خاوند د نکاح نو دلته د خزر لګیدل بل نکاح کړي ده او د دې خزي د دې دوه مې نکاح د وجه نه د دې بچو پلاران جدا شوی دی او مور فم قیاو ده نو ځکه د زوجیت په مسله کې دا مسله ور سره راوړه د مور راولګي د بل وادي کړي ده نو بل رشتہ جوړا شو نو د دې هغه میراث سببي شو د زوجیت د وجه نه ذکر هغه سره یو ذکر الله فرمایي وان کان رجل نو کچرت وی یو سره یو رسوچ میراث کې وړل کی کلاله تن میراث دے او امراته نیا زنانی د کلاله چې کوم در دی په ماده اصلي کې مختلف دی ځا سنا خسته شوی سو کوئی دا او د کلال نه خسته کلال په معنا تکاوت راځي زمخشری رحم الله وای ستړیواری ته وای د کلاله تم کلاله کده ستړیواری معنی بی قوت دی کمزور یسو کې نشته بره خاندان نشته لاندې نشته او دا غرنګ تکلل لشی په معنا دی حاتی باندې مرزي په معنا د تباعد مرزي به په شریعت کې کلاله چاته ویل کې په دې کې چې دی علی رضی الله عنه عبد الله بن مسعود رضی الله عنه نقل یو جمهور اهل لغت وي دینه مراد هغه مړې دی چې ولدی نشته والدی نشته پلار بر خاندان نشته لاندې بچی نشته دي ته کلاله ویلې کېږي میرا
او په دې قول باندې امام قرطبي رحم الله او اجماع بعضو کې دا قول کړی دی چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه عمر فاروق رضی الله عنه ویلي دي چې کله لاغه میت ویل کی چې والدی نه اگر کا اولاد دي امام قرطبي وی دا خبره خطا ده او بلدار چې دا غوینه رجوع ثابت ده دې قول نه غوینه رجوع کړی ده بعضی را لګی دي چې صرف اولاد دي نه کپلاریم خو چې اولاد نه دي ته کلاله وی میراث دلیل آیت په لرست راځي په دې صورت کې اخره کې چې ان امرؤن هلک ليس له ولد ورویل ليس له ولد سړی مړ شو اولاد نشته انت ما د غوی د اهل علم جنا انت د قرینین د معلومیږي چې ولد نشته خو والد نشته د قرینین معلومیږي راجح قول سشه کلاله میراث چاته وي چې بر به پلار نه بر خاندان نشته اولاد دي اولاد نشته دا مثلا نو دو صورت شو دا کلاله چې کوم میراث دی دا بیا ناری نه یو او امرأه یا بدا زنانه دوا ولو هو د دې د پارچ دا میت دی اخون ورور وي او اخت نیا به یو خور وي اوس تا ګورخه اخون یا به یو ورور دی دریم صورت چې مثلا صرف ورور پاتې سلورم صورت دا صرف خور پاتې ده فلکل واحد منهما السدس دا اریو د پاره د دې دواړو نش پګم شپګم یې صدا اریو بش پګم یې صدا کله به دسی چورور او خور به ګڼ پاتې ده رونه به مخین دی بیا به څنګه بیا خو به هغه قانوني چې بیا به درې مې صدا درا واخستې شي د مال نه او په دې ټول باندې یو شان تقسیم شي او دا غره په قران کریم کې ناشنا زیاده په میراث کې دا مسله ناشنا ده دا اخیافرونو خویند چې کلالای او د درونو خویند پاتې شي ګړ نو درې مې سره برابر تقسیم شي دلته موږ د سینې کېږي چې خزه به د سړی نی مالی دلته مسله جدا شانته دلته په ټول یو شان دی الکان او جنکو باندې په ټول دا مال برابر تقسیمېږي دا به کې ناشنا مسله ده په میراث کې چې دلته قانون نشته دی چلی ذکر مثل حظ انثيين اغدل تن چلی ذکر وسوی فین کانو پس کچرتوی دارونه خویندې دا پینزم صورت شو د مسالې اکثر من ذلک اکثر د دینا رونه خویندې ډیر فهم پس دوی چې شرکا او فی الثلث دا شریکان دی په درې مبرخه د مال کې او دا واحد مقام دی چې دلته د خزی د سړی سیو شان مقرر شوی درې مو په برابر تقسیم شي خدا به مکل کیږي من بعد وصیت رسول جاری کول د وصیت نه یو صاحب یا چې وصیت کړي شی باغی باندې او دینن او پس دا کول د قرض نه غیر مضار نه به ضرر کون کې بده سره معنا دا ضرر د مړی دا دی چې وصیت کې د درې میسینه په زیات مال کې ضرر به وینه ورکه په وصیت باندې د درې میسینه زیات مال کې چې کم دی وصیت مکاوا د غرنګا چکله وارثان دي ستاروست غریبانان دي نه پدې کې به بالکل وصیت مکولې غوې له zarar ورکه پرې د چې مال ته ډیر پاتې شي چې له خوشاله وي وروسته غوې له zarar ورکه وصیت من الله دا په حکم دی د الله تعالی طرف نه والله والله چې دی علیم حلیم پوهه ذات دی صبرناک دی تلک حدود الله ته تاکید دی د حکم د میراث لپاره څوک چې مانی دا غوې لپاره زیره او د وصیت کې چې څوک منکر دي داغی لپاره یې راو تخویف تلک حدود الله دا احکام دي الله پولی دي د دې رعایت وکړه د دې نه تجاوز نه کوي ګور او مې یتع الا چا چې خبره من له الله او رسوله دا غد رسول يدخلها الله به داخلي جنات جنتون تا تجري جي بي غبا من تحتها الانهار لاندې د ونو بنگلو دا غین نه يرونا خالدين فيها مشبي دي باغي کې ذلك وذلك الفوز العظيم ودا كاميابي دلويا لئے کامیابی دادا ومن یعصی اللہ اور سوک چدا اللہ رسول اطاعت پزے نافرمانی کئی دیل وس عذاب ومن یعصی اللہ اور سوک چدا نافرمانی کئی دا اللہ رسول و داغد رسول و اطاعت حدودہو تجاوز کے دو حدود دا اللہ نا یدخلو اللہ بے داخل کی نارا اور دا جہنم خالدا فیہا فدا سی حال کی جدے بامیشی باغی کے ولہو او دا پر عذاب مہین عذاب دے رسوا کہ ان کے شرم ان کے بالعیز باللہ
واللاتي ياتين الفاحشه من نسائكم دوس بالحكم دينهم ديك مقصد دي ازاله الفحش فحاشي معاشرين ختمك مقصد بكسر عصمت او بچاو دي عزت زنانو ادا زنانو بني احسان دي دانه چې زنانو ته عمر پابندی لګولې او زما میرا جسم او میری مرضی بس بگید سی وچ الله رسول نه منی کنه میرا جسم میری مرضی ولدا بدن تازه نه خپل جو کړی سی تعالی الله در کړی کوم الله چې در کړی دا غ مرضی وا دا غیر مرضی مطابق به استعمال کنی د جهنم اوري تیار کړی قوانین به معنی واللاتی وغزن انا یاتین الفاحشه چرات للکی به حیایتا کوم زنانا چاغه زنا او کی فاحشین مراد ته زنا او بدکاری دی ولای من نسائکم استاسو د زنانا ونا فاستشهدوا علینا نو گواهان طلب کی باوی باندې اربعه منکم سلور استاسو د نارینا ونا حدیث صحیح مسلم کی راضی دی کی بنارینا گواهان چلی سورۃ نور کیندا مسئلہ را روانه او دا خبر په تورات او انجیل کې موه په زنا کې د بل چا گواهی نه چلی د نارینا چلی او نارینه به معادلانی رښتونی او په خپل سترګو به دا معاملې لیدلی ګوره دا نه چې ما د څه وکړو د څه لاړو د څه چروشونو دا سينه خپل به لیدلی دا معاملې سي ګوي به څنګه دا سوړه خبره خو نه ده د انسان عزت ته پېماله نه دا به نارینه نه بعضی خلک را لګي دي خیر دی خو ګویم چلیږي دا خبره غلطه ده دي کې د زنانو ګوي نه چلیږي په دا د الله قانون دی دا شي او بل منکم کی اشاره دي ته مسلمان به تاسو نه وای کنه مسلمان به دا غیر مسلم گواہی دا من قبلی به دی باب کی فین شهیدو پس کچر تا وی گواہی وکړه لسرور کسانو چې او دی زنانه بدکاری کړي فامسکوهن نو بند کړي دا زنانه فل بیوت پکورونو کې حتا تر دې پورې توفاهن الموت چې پورا واخلې دوی لره مرګ چې مرګ لرش دا ردې لپاره د شوله کې جیل په جیل کې واچو تر دې پورې چې مارګ ولراشي او یجعل الله لهن یا بمقرر کې الله ردې لپاره سبیلا کمالار ګوره دی وخت پورې الله ولا نو مقرره رستغ به الله مقرر شو کنه دا اوله کې د شریعت دا حکم چې کور کې بند کړي بس بند وي یا مرګ راشي یا الله یو قانون راوړي لار به جوړه کړي لار به کوم ځای کې جوړه شو سوره نور کې ایتونه راغله چکله بي واده الک وجنی وبدکاری او کول عیاذ بالله بیا بس کوي سلسل کوړي دا وی د پاره او حدیث کو سره دا دی چې تغریب عام به یو کال لپاره به علاقه نه موشل چې دی علاقه خلکو ته یو برت ملو چې کوي زید زینب دلته بنو وسه کې دی علاقه اسلام دونه خپل پاک قانون دی کاش چې به عمل کړي معاشره به له پاکه چې به عمل کړي دسی خلق بم په گاوند کې نه پرې دی گاوند نه شړی یو کال پر بدی کلی ته نه راځي دی لکه ته بدر راځي تمره ګنده کارم او کچرته واده والو دا کار کوي به پای رجم دی پکانو اشته دي تر دې پورې چمړش به الله دا غلار مقرر کړی دی رسول ولذان یاتیان یامنکم فاذوهما اوس دې کې ته تمر د ما قبل لپاره دې کې اقوال دې دا حکم د چا په اړه کې دی مجاهد رحم الله د عبد الله بن عباس رضی الله عنه نقل کوي چې دین مراد دوه قسمه دي زناکار نارینه دي یو شادي شوده دي بل غیر شادي شوده دي او بعضی وایي چې دین مراد زنانه او نارینه دوه بدکاران دي چې کله د سکاری به حي وکړه دي دوه کسان تاسو ولا ازي ورکي ازي معنا دا ده بدی خلو ته ردی بدی وای خی بی عزت اګه د ابتدا کې دا حکم به کچرتا اعراض وکړلو او توبه ویستره ورټی کېده به وته نو ردی بدی نه وای مسلا بل توبه قبول کی ورستو به آیت راغله ده تلاوت منسوخ دی حکم شته په حدیث کې د رجم کبي وادو سل کوړي دی کواده والا ورجم ځکه دا انسان چې کله دل الله حلال زریو ورکړي خپل بيبي شته
هدي باوجود را لگی دے حرام طریقہ بانی یو گندلار اختیاری دا دیر دا اللہ دا اغد قانون دشمن دے دا گندلار اختیار کرے بل دا انسانا نسلون تباکی دا انسان پر دی نسلون خراب دی وجہ ندارس دے لکا معاشر پر یو ناسور دے لکا سخا مردار دانے یو خلق اغد کٹکی دے لاسنا دا بدن نے ختمی دا قشانتا بدا دا غاکی او دا دا حکمران کار دے چا غب دا کار کئی حدود و نفاظ دا عوام کار نے دا حکمران کار دے چا سچ طاقت والذانی وغد و کسانی اختیانی آمن کم چرات لے وکدی بے حیات استاسونا فآذوهما نتاسو ضرر رکی دے دوانو تا آیت مجمل دے سنگ ضرر رکو ویدی که حاکم تا اختیار دے سب قسم ضرر رکی نو ابو لورکی فإن تابا كچرت دي دوانو توبا وخل واصلحا وخل عملي نيكلو فأعرضوا عنهما نمخوالو دي دوانونا إمام القيم رحمة الله عليه لكل دي الجواب الكافي ويتاسو لدي قنا دي الزرار ونهوصد تلقو واري إذا قنا سمرا ناكار الشير خاص كردا بدكاري ويأغى الله شدير رحم الرحيمين دي واغى الله وي چچا دا بدكاري كردا ضرر به مور کې ردی بدی متوای بی عزت کوي او سل کوړې ولا ور کې چې به وادي او په پټ ځای کې به نه ور کې خکارې به غټ میدان او اعلان به حکومت چې راځه مشکلانه ټیم وګورا الله دا دون ذلیل ذلیل کوي دا الله و تاسو سوچو چې به دي ګناه کې سمر نه حوسد دي بدکارې و دې الله بدل پته نه په آخرت کې کوم عذاب ورکړي ولا یعذب انت بدل کوم عذاب ساتي خدا الله بیرته بدون رحم ولا له چې دته شری سزا ملا و ده الله ته توبه وی سي الله زمانه رو توبه استه الله معاف کی د مرګ نه مخکې مخکې توبه ذکر ته توبه ترغیب ده که توبه وکړه له واسطه او خپل عمل نه کړ فاعدو عنه ما نو مخته واړو دې دې دوړو نه بیرته کنځلې او بدې ردی وغه بدکایو ته بیرسته مو ور یاد وای نو دا غره اوس چې اسلامي حکومت ده یو بے وعدہ کس دے بدکاری وکڑلا سل کوڑی وکڑلا اللہ دے توبہ ویستا ایو کا لوم شڑلے شو بے نور نیک سڑے دے تقوا دار دے نو دتا بغا زڑا گنا نا وریا دے آغرا دی بدیو تا زکا موائن چاہ بگر اللہ پر توبہ ویستا شری سزیم پڑلے دا اللہ قانونی بزان نافذ کڑے دے نو دتا بے زڑا گنا نا وریا دا وا زکا دا خبر نہیں او دی دید اللہ سبی اکثر خلق بیر تا جرمون شروع کی کن چاہتا جی زڑا گنا پری دا مانا تا خود سی وے بس هغه استزت کې بیره زی تبا به جهنم ته ور اسو به خپل خپل باندې ان الله یقینا الله کان تواب الرحیم هغه دې توبه قبل ان کې رحم والا انما التوبه علی الله للذین يعملون السوء بجهاله دلته اوس په دې آیت کې دا توبه وقت بیانې توبه به کله قبلېږي ګوره توبه به قبلېږي د مرګ نه مخکې مخکې اور پسې آیت کې وایي چې مرګ راغې یا په حالت د کفر کې راغې او یا ځن کدن شروع شبې ګوره توبه نه قبلې انما التوبه یقینا قبل اذا التوبه علی الله فالله بانی للذین داغه کسانو د پاره دی یعملون السوء چې عملونه کوي د بد یو د ګنا بجهالتین پنا پوي باندې بجهالتین وای هر انسان چې ګنا کوي د نه جاهل جوش کپوی کسان ګنا کوي دا وکی دی چې جاهل شي پیست دا مازغی دا گناه دا عذاب نبن شی جایل تی جوش ثم یتوبونا بیدی توبو که من قریب دا نزدینا نزدی من قبل الموت من قریب دا مانا توبه با که نزدی من مخ کی دا مرگ نا حسن بسیر رحمت اللہ علیہ فرمائی مالم یغرغر ترسو پر جد زن کدن نده شروع شوی ولی زکا دا معنی دا حدیث ناخست دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان اللہ یقبل توبت عبدی مالم یغرغر الله د خپل بند توبه قبل ایسو پر جده زن کدن نی شروع شوه فولای کدا کسان یتوب الله علیهم الله مهربانی کوي په دی باندې توبه قبل وکان الله دی الله علیما حکیما پو یزاد حکمت والا ولیست التوبه اوس د هغه توبه تذکره ده چې د مخ کې شرط پکې نشته دا توبه نه قبلې او دا دوه قسمه یو دا چې دا ځن کدن حالات شروع شي او انسان زما توبه نه دانه قبلېږي ځکه چې دا خو فرعون ما غټي غټي چغې والی سوره یونس کې براشي ان شاء الله او دویم دا چې انسان لا په حالت د کفر کې مرګ راغی نو د توبه نشته
وليست التوبة نشتري قبل ذلك التوبة للذين هذا بارد على كسان يعملون السيئات يعملون كيد قنا حتى تردي بريدا حضراك لجراني زنيش أحدهم الموت يوتن دوي تمرد نقال دي بيتشغي كي ديوي إني طبت الآن يقين زتوبك وموس ديوي زوز طوبك الله يدد التوبة نقبلي دوين دادا وللذين هون داغا كسانو دوبي قبل إذا بشتا يموتونا چهو يملكي وهم كفار أو حال دارج بي كفر كون كي حالة دو كفر كولا مرق رأيش ولا عيزو بي نؤلائك دا كسان اعتدنا لهم ممتيار كلي دي بارا اعتدنا لهم ممتيار كلي دي بارا عذابا أليما عذاب درناك يا أيها الذين آمنوا لسم حكم أو دي كرد دير جاهلية والا جاهلية والا بدي سكار كو خزب كوندا شو خاون بيمرد شو بزور بي پنيكا كو لزانتا چكر بخيستا ومال بوسرو چدا زه خزم خسته مال بمتی وال ایا به دې سی کول چې مال به ته غصب کوو که خسته بنو نو مال به ته خسته نو په عربو کې دا جاهلیت چې خزم کونډه شو عرب هغه استوي په صادر ور واچو دا زما شو زما کونډه الله وینا دا خبر غلطه یا ایها الذین آمنوا ایمان والو ذیک النهی دا عن ایراث النساء خزی په میراث کې مال اے ایمان والا لا یحل لکم ندی حلال استاسو دا پارا دا لکم خطاب چاہتا ہے دا اولیاء ہوتا ہے دا خزی چکم اولیاء ہے انت رث النساء چپا میراس کے والا زنانا کرہا پا زور تاسو لا حلال ندی چھ زنانا پا زور پا میراس کے اخلے ولا تعدلوهن و متنگوی دا زنانا لتذهبو دا پارا دی تاسو واخلے دی دوینا بے بعض ما بعض اغمال آتای تو موهننا چه تاسو دوی تور کرده ده کم مالم چه ور کرده ده پارش داتی اخلی تنگوی الا ان یقتینا مگر کدا زنانا راتگو کی بی فاحشت مبینا پا بی حای اخکار بانده چه بی حاییو کبی پا طریقه ده خلعی دا خزا و پریدی نو مال وطا تا درکی دلتا دا ولا تعدلوهن كي مفسرين دو تفسير کړي یو دارج دي کې خطاب دي اولیاء او دویم دار خطاب دي خواندان اولیاء ته چې خطاب شي معنا دادا دا زنانه مت تنگ وې دي لپاره چې تاسو اخلې دي دینه هغه مہر چې تاسو ور کړی دي معنا دادا چې کوم مہر تاسو مقرر کړو په وخت د نکاح کې د په خاون هغه ته مال دي وارثان ته ولوي اولیاء ولید دین مہر علی ظلم سوال کوي دی کونډه سره او تنگ وای را تنگ وای دین دار خطاب خواندان ته دی بعض خوان بد اخلاق خزه تنگی را تنگی پریشان کوي دی د پاره دا زمانه جدا شي او یای مقصد دای چې پیسې را لره کی هغه مہر ته لی بیرته الله فرمایي مت تنگ وای دا زنانه دی د پاره چې تاسو ته اخلی بعض هغه مال چې تاسو کوم دی له ورکړی چې مار دی احتمال مهر اخستن تعالى ناروالي ها إلا يأتينا بفاحشة مبينة مگر داك فاحشة مبينة وكي بطريقة دا خل عباني بيبرا خودش ذكا دلتا مفسرين ويلي ابن كثير امام الطبرين قل کرد او اذا قول دا عبدالله بن امام مسعود رضي الله عنه دا عبدالله بن عباس دا سعيد بن مصيب دا امام شعبي حسن بسري محمد بن سيرين سعيد بن جبير مجاهد رحمه الله عكرمه عطاء الخراساني ضحاك او دنور اغي ودا زنانه كلا فاحشه مبينه وكي كان اين اذا زنت فلك ان تسترجع منها الصداق الذي اعطيتها ويبيت على جائز ده چت دا زنانه دي ته مجبوره كي كلا دا بدكار چدا تا نزان جودك او كم مهر دي ولا وركلي دا تال درجي دا والا وما بريدا خلع عدنا ولی چې دا بدکار ده نو دا د ځان نه لري کوه نو دا دی ته مجبوره کړه چې تا نوې خلع والي یو قول به دی کې دا دی دویم قول به دی کې دا دی عبدالله بن عباس رضی الله عنه ما قول دی او دغه نن د عکرمه رحمه الله الضحاك الفاحشة المبينة مراد ده النشوز والعصيان دا خزه بد اخلاق دا نافرمانه دا اخلاق ټیک نه دی یعنی زناکار نه ده فاحشه مبینه نه مراد بد اخلاقی ده ابن جریر وای
چې دا قول په دې کې راجح دار چې دا عام دی، بد اخلاقی هم پکې داخله ده، د خاوند نافرمانی هم پکې داخله ده، او بدکاری هم پکې داخله ده. او دا خبره ابن کثیر هم کړې ده چې په دې کې دا ټول داخل دي. او ابن جریر وی دا غوره کړې ده، انه یعم ذلک کل الزنا والعصیان والنشوز وبذاء اللسان، د ژبې بد اخلاقی، ژبه ورانه خوځول، بد اخلاقی، نافرمانی، بدکاری، ټول پکې داخله. که دا کار کوي نو بیا مجبوره کړي چې سلطان جدا شي، او که دا نه وي نو ښځې سبه ښه ژوند کوي. وعاشروهن، دې کې خطاب کا اولیه او تشبیه معنا دار. وعاشروهن، او ژوند کوي د دې زنانو سره بالمعروف، په ښایسته طریقه باندې، بد اخلاقي مه کوه. چې تا ته پاتې شول نو ته اوس ظلم اوسه مه کوه. دویم خطاب دی خاوندانو، معنا دا وعاشروهن، جون کوي د خپل بیبیانو سره بالمعروف، د عرف مطابق او د شریعت مطابق، به اشاره د اداء الحقوق الشرعيه بالنفقه واللباس، د خزو حقنا دا کوي، نفقه او خرچه ورکوي، لباس او جوړه جامې ول ورکوي. شیطان وتا ته ان کان مړ دا خنه دا کار خنه دا خنه دا تاسو ته مخکې مویل زنانه کګي پخته نه پیدا ټول پټول سیده کیږي نه سنا سے کمزوری خوب کی نزلتا. اللہ فرمائی شیطان تا تا دیا غیو چی کم کمزوری دا تا تا مخیطا کئی، او دی که اللہ دیر خیر چاو لے اغین استاس تلگی پوٹی کلی نتا دی زنان سا گزارا کوا دا دی دیو بد صفت تا ما گورا خیر دے، اچی کم پاکی خیستاو خصی پتو ندی تیو گورا غا پاکی دیر دی. مثلا زنان دا 90% پا دی که خیر دے، 10% پاکی و کمزوری دے، 10% پکې کمزوري ده. نو دا 10% کمزوري شیطان متا ته دا وختي نه غنيغه کوي، چې وګوره کنه وګوره وګوره دا چل ده، نو پای وستا جګړه لانجی، بد اخلاقی او زورنی، او کور بدل وران کی. نو الله فرمایي چې مکه کې دې چې ته یو سیس په دې زنانه کې بد ګرنی، دا غل 10% ته ته ګوري، خو په دې کې به الله نور ډیر خیر چولی، دا 90% ته خو وګوره کنه، په دغه ځان مطمئن کا خوشاله زنانه ده. ای که یو صفت به کمزور ای بل بم که خسته صفت استاد میلمه به خدمت کوي، دغه رنګ استاد بچو تربیت کوي، نور به خپل صفات دي، نو که یو خبره به کمزور ده خیر دی، چې یو ورځ لیټ شو لیټ دي خیر، ډوډۍ لګ لیټ په خښ خیر دی، ورځ لیټ په خښ، یا یو بل خبره را ناغي ته التفات مکا، یا لګ رنګ کمزور ده غنم رنګ شانت خیر دی دي کنه، څومره ښکلي صفات دي بټي د دې دي نور خو صفات ته وګوره. فإن کرهتموهن، نو که چرته بدی غنی تاسو دا زنانا و سترګو کې د بد لګیږي او بیا لکه بس نفرت وسه، فعسى ان تکرهو، نو کې دې شي قریب ده تاسو به بد غنی شي، ان یوسی و یجعل الله فيه، او الله به چولې پاږي کې خيرا كثيرا، خير ډیر الله رب العالمین به نور ډیر خیر چولې کړي. نتا خیر تو ګوره خیر دی دیو جنو گزاره کا. و ان ارت مستبدال زوج مکان زوج و اتیت احداهن قنطارا، خواندان ته خطاب دی دا مخک دی الا یاتینا فاحشه مبینه مقابل، معنا دا د مخک خو ویل چې فاحشه د وجنه ختم مار خسته شو واپس مجبور یې چې مار ته والی او ځان جدا کی په طریقه د خلع باندې، خو بغیر د فاحشه نه چې زنان بیا یې نه کړ، او ته تبدیل د زوجی کې بل واده کې یا دا خزه پرې دی نبی به مہر غره واپس نشي خسته، یاد ساته ک خزانه دی مول ور کړی په مار کې کنه غټ خزانه او لوی مال هم دا غي حق دی ور کې. دوی انده دا مقابل دی د عاشروهن، معنا دا اول خود زنانه سره خنیکی کو خجونو ستی روا دا ضروری خبره، کدا نه یو د دې تبدیلی غواړي او ته دا لري کوم بل خزر کوم نبی ولا مہر ورکا غره دا تینه شي خزر مہر دا غي حق دیو کدا ظلمونه مروانی زنانه چکم دی غي لدا غي مہر نه ورکي حقوق ور لنا دا کی دا ظلم نه. وینا تم استبدال زوجنا او کچر دغواړی تاسو بدلول د یو زنانه او د خزر مکان زوجین په زیاده بلې خزر، مراد استبدال نو طلاق دی، دا طلاق بلکه
وآتيتم إحداهن ورقلي تاسو يو ددي زنانا وتقنطارا خزانا معلومة شو چه ده مهر ده پار حد مقرر نشتر ده زيادي اللاوي غط خزانة ده ورقلن خزانة سمرة تاوي دير مال تاوي تاسو لا خزانة ورقلي يوي زنانا تاو تدا پريده فلا تأخذو منهن ما أخلي ده خزانين شيئا يوسيز شيء عام دي قليل او كثير دوان دشان نبتي لگی پیسی نے نڈیر یو خزانہ دی ول مقرر کڑے پمار کے یعنی خڑیر مال دا ٹول بول ور کے چ طلاق دے دا دی حق دو ظلمون ہم کا وکن یو طرف تے طلاق ور کے او بل طرف تے مہر ام نس ول دا کار کے دا ظلم دی دین ازان سات او دا غایت دی چ دی بنی خزانہ استدلال کڑے